अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों इस नई वीडियो में है आप लोगों को एसी का अंदर जो कंप्रेसर होता है, फिर कंप्रेसर किस तरह काम करता है, उसका अंदर जो कि मशीनरी लगा होता है, उसके दो हिस्से होते हैं, एक मैकेनिकल होता है और एक जो है इलेक्ट्रिकल होता है। तो इसका क्या काम है, उसका अंदर किस तरह पुर्जे है, वो क्या क्या काम करता है, उसका नाम क्या है। तो चूँकि ये सारा डिटेल हमने इस वीडियो में बताई है, जो कि हमारा बुज़ुर्ग मोहतरम बड़ा प्रोफेसर साहब GTVC बन्नो का उसने हमें इस बारे में तफसीलन बताई है कि इस कंप्रेसर के अंदर क्या क्या है और वो किस तरह काम करता है। तो ख़ुसूसन ये वीडियो हमने जो है ना ऐसे जो है ना लोगों के लिए बनाई है ताकि वो पश्तो जो है जानता हो। और वो पश्तो में जो है ना, क्योंकि बहुत से लोगों का ये तमन्ना था कि सर हमारे लिए एक ऐसे वीडियो बनाए जिसमें पश्तो ज़ुबान हो और मुकम्मल डिटेल भी हो, ताकि हम इसको अच्छी तरह समझ सकें। तो सर जी ने हमारे लिए इस पर काम किया और हमारा इसका अंदर जितने भी पुर्ज़े है वो तफसीलन बताई है पश्तो ज़ुबान में। तो जो लोग वाकई पश्तो वाले हैं उसके लिए तो ये वीडियो बहुत जो है ना ज़बरदस्त भी है और चाहिए, ख़ुसूसन वो हज़रात जो AC वाला काम करते हैं, ताकि कंप्रेसर के अंदर जितने भी पुर्ज़े हैं वो उसका अच्छी तरह जान सके। तो आइए जी, हम अभी वो शुरू करते हैं और आपको एक एक पुर्ज़ा डिटेल के साथ बताएंगे और उस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि सारा नक्शा आपकी ज़हन में अच्छी तरह बैठ जाए। और इस वीडियो नंबर ده چې کله تاسو نمبر یې ورته شو کنه تاسو غواړئ اوس خاموشي اختیار کړئ دوی هي سی دا پرسر شي کنه دا سایډ الکتریکل سایډ ته وی سټیټر دی ته وی لکه روټر اوس دا مکمل چې ته پمپ یې دا پمپ دی دا میکانیکل سایډ دی دا الکتریکل سایډ دی دا د دې والی نه دی دا روټر دی د شي چې میګنټ پیدا شي کنه دا داسې چلیږي دا داسې چلیږي دا چې چلیږي کنه دلته دا په دې باندې دا کرینګ شافټ لګیدلای دی دا چې دا کرینګ شافټ فولي دو کرینګ شافټ فولي دا چې دا کنیکټینګ راډ دی دا دلته کنیکټینګ راډ پسټم په ذریعہ سره سپین پر گجن پین وته پسټم پین وته وی باندې لګیدلای دی دا چې دا او ډیسچارج ورشه دا सर जी की राड دا چې دا کنیکټینګ راډ دا د دوه سره خبره شپه دا کنیکټینګ راډ شو دا چې شکنه دی دا د لوند نه چرچک شديدي کړه دا کرینګ شافټ دا کرینګ شافټ پولی شو پولی چې وته وی ودلته چې شدا دا سکشن سټروک شو دلته دا پین لګیدلای دی دا نه سالن غاډای پسټن دی شاودا والی نه دی دا هیډ پلیټ دا اوس مو چک دا هیټ پلیټ دا انټرمیډیټ پلیټ انټرمیډیټ پلیټ یا وال پلیټ خو ته وی وال پلیټ یا انټرمیډیټ پلیټ په دا وال پلیټ باندې دلته مخ پسټم ته چې کیم وال لګیدلې د تفصیلي سکشن فل پر وال دغه دی سکشن فل وال سره پترای باندې دې بشي دا وال څه دیندا د تصویر سر جی دا سکشن فل پر وال وی کنه دا چې کله پسټم ورسته دریوی کنه دا کولاو شي دا کولاو شي دا چې کولاو شي دلته پدې دي کې شدا ګیس جمع وي دا جاری شي د سکشن والا دا جاری دي کی تصحیح وي دا ګیس سر نسی د بډاینا پدې لاین باندې په کوم لاین باندې دی لاین بډاینا ٹھیک شته دا سکشن مفلر دی دا ټینکای دی قسم ته دا سکشن مفلر دی د بډاینا دا ګیس سر ونسی پدې سوراخ باندې روشي دا دا شي جمع جری شي جمع چې پترای د شیا والله یو منټ دا ګیس چې دای سکشن وکړو په دې سوراخ باندې دلته روشي چې دلته روشي دا ایریا ډاکا شي جری ډاکا شي دا جری ډاکا دا جری ودی ته مخ ته دله پسټم چې ورسته لوشي دا کولاو شي دا پترای چک شي دا ګیس چې د ایریا نه د کی ته ټول پسټم ته لوړ دا سلندر ډاک شو چې کله سلندر ډاک او سلندر چې کله واپس پسټم ورځري می دا اوس راوند دی دا سروغه ادي پرشر اوس پرشر دی وجنه اګیس خو دباو کوي دباو شو دا باندې ګیس وزینا او ګیس خو لیار غوړي ور دوا بوسه ده چې دا غلیار غوړي دا اوس دباو دی وجنه دا ډیسچارج فل پر وادا کولاو شي دا بل طرف یوړه دا بل طرف دا دته مخ ته دته مخ ته دا کولاو شي بیا وعلیکم السلام دا ډیسچارج فل پر وادا دی دا پترای فل پر وال
हेल्पर का फेल्पर फेल्पर काम कर ठीक है फेलाम पेरे ठीक दा है काम का फेल्पर फेल्पर वालो ये भी बताओ دا یو منټ دا مخشه دا چې دا سیکنډ کمپرسر اونر ته میټر ریپیر کول نن 30 سال مخشه کنه 91 92 93 94 ورته میټر پر خبرونه هو چې چار کړه دا کله دا میټر دا کنه کولاو کو دا کیمه د دول شیشه سدي دا پیدا نه سپکاوي دا تشي باندې سپکاوي نه دا کیم بدغاوي چې کچراوي هغه آیلو ته په وچای دا ود 8 شکل شیداس په حساب والو ته وشه دا 8 شکل 8 په شکل شوی دا مرže کنه چې دا بالکل د پتراي تک سپین شي دا چې دا ځان شکل شوی ویل مشه دا څه کوي چار شکل شي دا ټول نه دا بیا ټوله ایریا چې د یو برغه کړي دا څه جګه کنه یو سایډ یې سپاکیږي یو غپوته کیږي 8 شکل شي دا سلور سره طرفینه تا یو بار غون پتراي کنه ټول سپینېږي 8 په شکل شي دا چې کله بیا دا صفوي وکي دته ورو چې دا پوسه پروال شو دا سکشن فیل پروال شو دا چې کله ریپیر کوي د دې کې نو ورکولاو کې دا د 8 په شکل شي صفوي وکي بیا ورو چوي دا اوس دلته خپل دا ګسکټ وي ته وي دا ګسکټ بیا ته جوړوي چې کله ته ریپیر کوي دا ګسکټ چې جوړوي کنه دا ته ملام سر چې ځنه کله تیار خردي می جوړولې خپل ګسکټ شیټ و دا باندې ایمنټ دا باندې مو آیل ولا کول بیا پوسه په ګسکټ باندې پوسه کې شي په همر باندې د سټاکی نه ورکړي بالکل دا خپل دغه مطابق کلیر ایریا روشي دا سوراخینه چې دی ته چې رغل عام په هلو 5 باندې کړل سوراخینه دا نور رامبای وو یو بلیډ و ای سره مو دغه د ایریا کټ کړه دا باندې ګسکټ مو ته جوړ په دا باندې مو آیل وته ولا کول بیا په همر باندې دا وټه کوي چې ټول نشانه د پسټم ولا ایریا شپه دا ټول سوراخینه چې دی د مطابق ګسکټ مو ته تیار کړ دا میرا په رامبي باندې یا په بلیډ باندې کټ کړ او دا سوراخینه چې دی کنه هلو 5 ګلسم 5 وي دی کنه ګلسم ته وي په باندې سوراخینه وکړو دا یکی منجړې د پر کې انسټالیشن استعمالي کنه ټیوب دی عام یو په دې باندې ولا کو دا مدلته به دې باندې مو ټیوب باندې غاوي ته ولا انسټالیشن دا خپل فټینګ سره وکړه بیا دې ترتیب سره چې کله دا می سیټینګ وکړه او بل کله دا چې اوس چک کوي کله ته کولاو کوي چا یو زدا ریپیر کوي دا چار کو کنه دې پر داست چې دا غاونه کو بیک خونه کو بیا دې پر داسې چې کله دا سکشن وکړو تولوس چې دا سټیټ ونسی کولاوی دی نه نه بیا دا بیک نه کو چې کله لوس سټیټ نه نسی بیا دا داس بیک کو دا سره ګیس ورسته لیکي دي کته ریپیر هکې بیا دا چار نه کو چې کله ته دا ریپیر کوي په نمخ شو دول ته پدې باندې سټیټ دا غاونسه ټیټو د داونسي سکشن وو چې سکشن وو چې کولاوی دی نه نه سرجو کوی نه به دایریا شه ډیسچارج ګیس جمع کیږي په دایریا شه سکشن ګیس جمع کیږي په انټرمیډیټ ګریډ باندې مخمخ چې کیم پسټم ته مخمم کی پترای لګیدلای دی ته وی سکشن فیل پروال او دیتا مخمخ په آوټ سایډ باندې بل سایډ باندې د هډ پلیټ طرف ته کیم پترای لګیدلای دی کنه اته وی ډیسچارج فیل پروال کیما د هډ پلیټ طرف ته پترای په لګیدلای دی دا ډیسچارج وی او چې کیم د پسټم طرف ته پترای په لګیدای وی سکشن وی فیل پروال او دې کی تاسو سلندر وی دا ایریا ته سلندر دا نه چې مخ شو ورسته درې می دا پسټر دا ویډیو شی بیا نه کمپرسر دا چې دا یې سوای دی او دا باندې ټیک تو بیا یې ول دا خپل په فټ کولای شي چې دا سوای وی بل کمپنی دغه کمپنی بولا او دا ټیک وی اپ سرکولاو کا پته باندې سیټ کا چې کمپنی واوی سایز یو وی وا کمپنی وی یو سټر سوای وی دا وانډ ایو پمپ خرو دا دایره توی سټیټر نه روټر دې کی توی آیل ګروز دا سوراخ ته دا تیل چګوي دا په سپیډ سره چلیږي کنه پدرای په لګیدلای دی دا ټول کمپرسر ته په دې سوراخ باندې و دا ټوله باډي ته پر تیل وېس پر کوي چې واجنه دا پسټمو سلندر فوډا نه شي چې ګرمي نه حکیم ته لغوړي دا خپل چې دا شر روټر دا ش آیل ګروز په دې باندې پوسنه دا راډ چې کی مواد دی کنه دا راډ چې په دینه دې کې رسوات دی دا توی کرنک شافت په دې باندې چې کیم راډ لګیدلای دی دوی کنیکټینګ راډ دته مخ چې کیم لګیدلای دی پسټن او کنیکټینګ راډ او پسټن د چې کیم شي باندې سره ملاو شوی دی پین چې دا یا توی غجن پین هوي دی پسټن پین وي دی او دا پسټم چې مخ ورسته په شګردي دایره دی سلندر په دې باندې د مان چې کیم پلیټ چې لګیدای دا وال پلیټ دی انټرمیډیټ پلیټ هوي دی اوس چې کیم پلیټ دا دی هډ پلیټ وي دی د په دا باندې ایریا باندې کیم شي نه لګیدلې دي
دا چې دای دلته دا سوراخ چې کوم کولاوي دا سایډ چې دای دا سکشن مفلر دی سکشن مفلر سکشن مفلر دا سایډ چې دای دا ډیسچارج مفلر دی ا دې ډیسچارج مفلر نه یو تور رغلای پایپ ور ډیسچارج لاین سره ډایرکټ ملاوي بار وته وي هغه پایپ ته وی شاک لوب او په دې باندې انټرمیډیټ پلی باندې چې کیموالین لګیدلې دي سیستم ته مخمخ چې کیموال لګیدلای دی ته سکشن فل پروال د هډ پلیټ طرف ته کیموال لګیدلای ته ډیسچارج فل پروال سر جی د فیسټروال چې دغه بلنم نشته بلنم نشته ډېر ویرته او په ریسپروکیټینګ چې سفر ته بنیادی دا فرق دی چې دا په سیستم سره پریشر جوړوي او په روټري چې دا په روټر سره پریشر جوړوي اچھا سیستم نه وی لګیدلای دا ایریا چې ګیس ورکړي وینې دا باندې دا دلته خپل د دلته سکشن دلته د باډای نه ګیس ور درې وی دا ایریا د ګیس نه ډاکه شي دا چې ګیس نه ډاکه شي دا ګیس د دلته ریسور کو دلته مو بند کو دا ایریا بالکل د ریسور کو د وی طرف ته ډیسچارج دا بس د سپرینګ لګیدلای وی دا اوس د سپرینګ لګیدلای وی کنه دا سکشن او ډیسچارج د ګیس چې د خپل سره کراس کیږي نه کنه دغه باندې کړای وی کنه سره ګاډی شي نه سپرینګ لګلای کنه سره دا سپرینګ دا دوله د سره درې می کنه دا چې دا دوله درې می چې دا ور سره درې می دا بیا باندې خپل بیا کولاو دا چې دا درې می کنه دا پترای د پسې بیا یعنی په روټري کمپرسر شي او په ریسپټر دا پسټم په پرشر استعمالي نه کنه غریلو سایډ باندې روټري چې دی روټري چې کې غریلو سایډ ریسپروکیټینګ نه بجلی هدا هم راوړي ها پرشر هغه باندې پرشر کنه دا پرشر نشکی سلووي چاول پرشر دا پرشر روټري هول هغه پرشر نشکی تیز وي دا چاول پرشر می پرشر هغه تیز دا سکشن دا سویت دلته بار دلته دا پوسه غاله کور لګیدلای وي کنه پوسه دا کور لګیدلای وي دا کور دلته د لوند غاشته دا اوبر یو والله سر جی لوند والوند کنه والوند چې دای کنه دلته وخت دا لوند دا لوند لوشي دی کور دی واجنه بیا دلته درو ولدا دا په کور دا باندې وی کنه دا وی طرف نه داسلون دی کنه ور پریسي کې ور لوند وځي دا کور شدا ان شان لګیدلای دی کنه دا لوند سوراخ الون ته کنه اورته وی سور کو کنه دا پوسه نه دا کور په لګیدلای وی بل کور راګي دا باندې پوسه بل کور لګیدلای وی کنه دا اوس د دې کنه دوله ور پریش دا بیا په انا بعد ایله پوسه خپل غلاین ته ډیسچارج لاین ته سیده شي کنه دا ورکی شلون دی کې به د ورکی شدغه نرچک شي به د دې کا پوس پروسه دلته پوسه اوس ابل چې کله خلاص مکمل دی کنه بیا شته وخت صحیح کنه